السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جماعت لرو برگرانو پختنورونو بچو خویندلونو زم محمد یوسف بنرستا سو په خدمت کې حاضر یم په نننۍ ویډیو کې تاسو ته د غنی خان په اغه کلام باندې خبرې کول غواړم کوم چې هغه د وخت په سرنامه باندې لیکل دي راځي ولمبې دا نظم اورو غنی خان وای ټک نغرمه د لیونو د ګرځېدو د وخت لړه تر وګمې د یار دستر ګدلې دو د وخت زړ مازیګره د جون غمګینه شان نشه لري زړ مازیګره د جون غمګینه شان نشه لري تور شپه د جمی د اورولو اورېدو د وخت هغه د سپومې د ونو سکو کې مسکی شولا پاسې ګلالیا وس د باغ د ګرځېدو د وخت لاړ ساقي بوډا شو خیام هم د برم پرې وته اے د مستی جامه د غستا د ماتې دو د وخت مګور عینه کې لیلا حسی بده وجړی لاړ کزوانی شي بیا هر وخت د جړې دو د وخت مرګ په ما مین شو وسې هر وخت سلام راځي وای مخ مرګ په ما مین شو وسې هر وخت سلام راځي وای مخ کا یار ماته وس زمون گدلې دو د وخت او مرګ صبر وک لکشان اور می په وجود کښتا ډیر می سوزولې وس زمان د سوزې دو د وخت هغه سیمې ساز لیونه مست نظر مستول شي وینه کې می اور وه ډولکې د غړې دو د وخت سوز او ساس چلاړ شي نشته سوز او ساس چلاړ شي نشه خاور شم نورا شیار او سوري سوز او ساس چلاړ شي تشه خاور شم نورا شیار درب شم سینې له دغه وخت د ورکې دو د وخت زما عزت من دو غنی خان د وخت په سرنامه باندې خبره کوي وای چې ټکه نغرمه د لیونو د ګرځېدو د وخت دا نظم ټکر سی ویلی ډېر مشهور دی او غنی خان د وخت د قدر د کولو دعوت مونږ ته راکوي او دا وخت د څه دپاره دی وختونو خپل خپل نومونه او د هغې خپل خپل رنګونه نو دغه رنګ او دغه نوم او دغه کیفیتونه چې په دې دغه د څه دپاره دي مونږ له څه دعوت راکوي دا وخت هم د الله طرف نه یو پیغام دی یو پکې دا ټکنه غرمه ټکنه غرمه د لیوانو د ګرځېدو د وخت کو تاسو وګورئ په دې ټکنه غرمه کې اوړي په دې موسم کې غرمه ګرمي ډېره زیاتی او تاسو وګورئ ورځ وګدئ کنه په اوړي کې د ملیشیا د ملیشیا کې شپه ورځ یو شانی او زموږ په دې وطنونو کې په ژمي کې شپې اوږدې شي او په اوړي کې ورځې اوږدې شي نو په جمی په اوړي کې چې کومې ورځې اوږدې شي نو بیا شپې ډېرې لنډې شي تاسو ته پته ده چې شپې لنډې شي خوب نه پوره کېږي ورځې اوږدې نو دغه غرمه ډېره اوږدوي او په دغه غرمه کې ټول خلق اوږدوي تاسو وګورئ نو د اوړي غرمه داسې لکه د شپې منظر پیش کوي دوکانونه بند دي بازارونه بند دي څوک نه راوځي نو په دغه غرمه کې څوک ګرځي چې ګرځي نو هغه ته خلق لیونی وایي ټکه نغرمه د لیوانو د ګرځېدو د وخت بس د دې دا مقصد کې دی شي چې را دا ټکه نغرمه چې ده دا غرمه د کې خپل خایست ته په دې کې نور ډېر الله سبحانه و تعالی او الضحا والليل اذا سجى په دې باندې الله سبحانه و تعالی قسم کړلې او الشمس و ضحاها په دې باندې الله د ضحا په تم موږ وایو د ضحا ټایم چې دی هغه شروع کیږي د اشراق د وخت نه او ماسپخین د بان سره ختمیږي نو دا دوحا غرمه ده او دې کې د الله سبحانه وتعالی نور مونږ پېژندلی شو چې دا نور له الله سبحانه وتعالی څومره ښایسته طاقت ورکړی څومره رڼا یې ورکړې نو چې زما الله به څومره ښایسته وي څومره مهربانه به وي څومره نورانی به وي الله نور السماوات والارض زما رب چې دی یعنې په غرمه کې هم انسان هغه خپل رب پېژندلی شي لړه تر وږمې د یار د سترګو د لیدو د وخت بل ماښام کې چې کله په کوم شپو کې سپوږمۍ نه نو د دغه د لړه چې لګي د ماښامې د توره تیاره چې لګي نو دغه هم موږ ته د الله سبحانه وتعالی د دیدن هغه پیغام راکوي په دغه نه موږ الله پېژندلی شو چې دا ورځ چېرته لاړه د نور کپل لاړو وستا شپس چار وستا نو دا قران کې آیتونه هم دي کنه تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل الله سبحانه وتعالى سوق دي چې شپه پورس کنه نه باسي او ورس پش پک کنه نه باسي زړ مازی غره د جون غمګینه شان نشلري بیا یو مازی غری هغه زړی
دا داسې دی چې په دې کې لکه څنګه چې په ژوند کې یو غمګي نشان نشه یي دا یو دا خبر کوي چې دا ورځ په دې مازیګر کې زیړ مازیګر کې ورځ په ختمېدو یې شپه راغلی نه نو دا د یو ورځې هغه زوال دی نو دغه زوال هم یو نشه ورکوي چې یاره دا چې دومره لوی طاقت له الله سبحانه وتعالی دا چا چې زوال ورکړی دی دا څوک دی؟ د الله دی. توره شپه د ژمي د اورولو او رېدو دی وخت، بیا په ژمي کې توره شپه یي. د اوړي خبره هم ده، د ژمي خبره هم ده. نو توره شپه د ژمي د څه دپاره ده؟ دا الله سبحانه وتعالی ته، یعنې اوږده شپه ده که نه، نو یار ته د اورولو چې اورې به ورته، او بیا چې ته اورې نو یار نه به اورې هم. نو دا هم د الله سبحانه وتعالی سره د راز او د نیاز چې ورته که نه اورول او اورېدل په تصوف په ژبه کې ورته راز او نیاز وایي. نو توره شپه د ژمي د اورولو اورېدو دی وخت. توره شپه د ژمي څه دپاره ده؟ الله ته اوروه، الله سره خبرې کوه، او د الله نه اوره، تهجد هم کولی شي. دغه دې مقصد دی. هغه د سپوږمۍ د ونو سوکو کې موسکۍ شوله، پاسې ګلالې اوس د باغ د ګرځېدو د وخت سپوږمۍ د ونو په سوکو کې موسکۍ شوله. او په دغه وخت کې غني خان وایي چې لالې پاسه د باغ د ګرځېدو د وخت کېدای شي چې دا سپوږمۍ پریوزي او سهار راخیږي. نو زما په خیال زه په دې دونه نه رسم، خو زما په خیال دغه وخت یادی غني خان چې دغه مونږ له پیغام راکوي چې لالې پاسه اوس باغ کې وګرځه، یعنې د الله سره مینه شروع کړه، د الله د مینې د کولو وخت دی. لاړ ساقي بوډا شو، خیام هم د برمه پرېوتو. اے د مستۍ جامه ستا د دغه ستا د ماتېدو دی وخت. اوس دا وختونه راځي که نه، غرمه ده او ژړ مازیګر دی، شپه ده، سهار راځي، سهار کېږي او ماښام کېږي، سهار کېږي او ماښام کېږي. نو دا د څه دپاره دی؟ دا وختونه به ته څنګه په لهو لعب کې تېرې؟ نه نه، په دې کې د الله سره مینه وکړه، د الله تعالی د مینې دپاره درکړي، او د هر وخت یو خپل راز او نیاز وي. نو بیا غني خان وایي چې انسان چې دی بوډا، لاړ ساقي بوډا شو، خیام هم د برمه پرېوتو. د انسان چې الله پیدا کړی دی، نو په دې کې انسان بوډا کېږي، او خیام هم د برمه پرېوتو. کم یعنی عاشق لم زوال دی، معشوق لم زوال دی، خو په دې کې عاشق الله نه، چېره الله له زوال شته، نعوذ بالله، الله له زوال نشته دی. خدا دی چېره انسان هم په زوال روان دی، او دا جهان هم په زوال روان دی. نو اے د مستۍ جام دغه ستا د ماتېدو دی وخت. اوس دا تا چې کوم د مستۍ جام د الله سره د مینې په لاس کې راغستی اوس کې، نو دغه جام ته مخاطب دی، یعنې که ته د الله سره مینه کې هم، نو دا د مینې دا ژوند به ختمیږي، دل هم زوال راځي، مرګ به راځي، او د مرګ نه پس به بیا ستا همیشه همیشه دپاره د الله سره مجلس وي. خو په دنیا کې دغه د ماتېدو لفظ ورته استعمالیږي چې اے د مستۍ جامه، دغه ستا د ماتېدو دی وخت. چې کله ساقي بوډا شي، خیام د مرګه پریوځي، نو ساقي هم څه چل کوي؟ ساقي شراب په خلکو باندې څکوي، خیام څکونکی دی. نو کله چې څکوونکی هم بوډا شي او څکلو واله هم د مستۍ نه پریوځي، نو خو بس د مستۍ دا جام هم د ختمېدو. کله چې روح چې دی، روح لاړ شي او جسم مرتاو شي، نو بیا د مستۍ جام لاړو مات شو، چا سره مستي کوي، چا سره مینه کوي؟ مقصد دا دی چې د خپل مرګه پورې چې تا له څومره اوقات راځي، وختونه راځي، نو د دې نه فایده واخله، اکو هر وخت د ژوند. مه ګوره عینکې لیلا، هسې به دې وژړی، لاړه که ځواني شي بیا هر وخت د ژړېدو دی وخت. او غني خان انسان ته وایي چې ای انسانه، چې کله ته ضعیف شې، بوډا شې، نو بیا په عینکې مه ګوره چې یاره لا ځوان یمه که نه. نه، د عینه به دې وژړی، ځکه چې ځواني لاړه شي نو بیا هر وخت د ژړېدو دی وخت. تاسو به خدای پاک یقین وکړئ، زما عزتمندو، د خندا وخت هغه او د مستۍ وخت ځواني ده. او تاسو اورېدلي چې در جوانی توبه کردن شوی پیغمبري، په ځوانۍ کې
توبه ایستل د الله سره مینه کول دغه د پیغمبرانو پیشه ده او طریقه ده. نو ځواني چې لاړه شي بیا د چا سره مینه کوي چې دې اوس د بدو نه وي هغه څه به ته څه به دې ښه وي او توبه هله د شرابو چې شراب درته پراتی وي چې بوډا شي پله کړشپه بیا توبه توبه دسه کې هغه ښه د بد هغه بد هغه ښه د بدو بد دي د ناکامه چې ته ښه کوې. خو زما دښمندو یو انسان چې دی هغه کو ځان ته ګوري چې زه څه یم ځان پېژني دا د ځوانۍ وخت دی او چې کله دی بوډا شي آینې ته کتل ته ضرورت نشته دی. دا نه چې انسان دې په شیشه کې نه ګوري که نه خو دا دی چې ته اوس ستا ده دغه وخت دی ته به اوچتېږي نه ته به راغورځېږي. نو ځکه غني خان انسان ته وایي چې کله ته بوډا شي نو بیا په عین کې وګوره یعنی بیا د ژوند تمه مه کوه چې زه به نور ژوند میلاویږي بس رواني نو دا کوم وختونه چې الله درکړي دې نه فایده واخله. مرګ په ما مین شو اوس هر وخت سلام راځي وایي مخکه یاره ماته اوس زمونږ د درېدو دی وخت. بوډا شوم غني خان د خپلې بوډاګۍ خبره کوي د ذوب خبره کوي چې یاره زه اوس بوډا شوم نو په ما باندې څه شو مرګ مین شو اوس هر وخت سلام راځي تاسو کو وګورئ ځواني چې لاړه شي که نه کله یو ځای کې درد کله بل ځای کې درد کله د لرې نظر ختم شي کله د نږدې ختم شي کله یو ځای کې سپین ویښته راوخېږي کله بل ځای کله یو غاښ ختلی کله بل ځای بل غاښ ختلی دی. نو دا کله یوه خبره یېره کله بله خبره یېره نو زما دښمندو دا د مرګ هغه سلامونه دي د زموږ په وجود کې چې کوم تغییر او تبدیل راځي نو دا موږ ته استازی د مرګو موږ ته سلام کوي چې یاره ځان مرګ ته تیار کړم او څه وایي وایي مخ که یاره ماته اوس زمونږ درېدو دی همه ځواني لاړه شي نو د انسان ته دا مرګ وایي چې اوس ماته مخکه یعنی زما دپاره تیاری وکړه زما سره به اوس تالی د کاتې کېږي نورې نخرې پرېږده وه تاسو که وګورئ ډېر داسې خلق شته دی چې هغه بوډاګان شي وایي یاره زوړ شوي خو سوړ نه شوي که نه زاړه شي خو ساړه نه شي. نو غني خان ده ته خبره کوي چې کله زوړ شي دا په ځوانۍ کې خو ته ځانه خبر نه خو چې زوړ شوي نو بعضې بوډاګان په ځوانۍ کې هم په دې زوړوالي کې هم د ځوانانو پېښې کوي. نو غني خان ده ته وایي چې یاره اوس ته بوډا شوې تا ته هر وخت د مرګ هغه سلام راځي دا ټول استازي د مرګ دي تا ته نو هغه تا ته وایي چې ما ته مخکه اوس زما سره به تلې د کاته کوې بل پله مه ګوره یعنې دنیا ته مه ګوره چې دنیا به څومره ډېرېږي اوس مخکې ته چې الله سره مینه څومره کوم او د مرګ نه پس په ما سره څه کېږي. مرګ صبر وکړه لږ شان اور مې په وجود کې شته ډېر مې سوځولي اوس زما د سوځېدو د وخت غني خان مرګ ته وایي چې لږ صبر وکړه زما په دې وجود کې ټیک ته بوډا یم او په ده کې لا اور شته دی هغه اور کوم چې د الله سبحانه وتعالی د مینې نه زما په زړه کې لګېدلی دی نو هغه اور شته دی او دا اور چې تر څو مړ شوی نه نو ما له به نه راځي. مرګه صبر وکړه لږ شان اور مې په وجود کې شته او ما ډېر سوځولي دي اوس زما د سوځېدو دی وخت ټیک ته زما د مرګ وخت دی خو لږ صبر به وکړې چې زه دا مینه د کې د مینې نه ښه چې دی لطف اوچت کړم د الله د مینې نه نو ډېر مې سوځولي اوس زما د سوځېدو دی وخت او هغسې مې ساز لیونۍ مست نظر مستولی شي وینه کې مې اور وهي ډولکۍ د ګړېدو دی وخت. بیا غني خان دی مرګ ته وایي چې مرګه زه هغه مین یمه چې ستا راتله او ستا د استازي دا زما په مینه باندې نه شي نظر انداز کېدی زه چرته د مجازي محبوبو سره مینه نه کومه چې یاره هغه له به ویښته تورومه هغه له به چې کوم دی زه خوراکونه کومه د مردانه طاقت داسې واکېدو نه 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 داسې نشته زه خو د الله په ذات باندې مین یمه او څنګه چې په ځوانۍ کې مینم نو دغه شان اوس په دې زوب کې په دې بوډاوالي کې مین یمه او هغسې ساز لیونۍ ساز مې په دې مست نظر کې شته دی او زما دا مست نظر او د خلکو نظرونه اوس هم مستولی شي داسې لیونۍ ساز مې دی او وینه کې مې اور وهي ډولکۍ د ګړېدو دی او زما په دې وینه کې چې دی مینه اور وهي او یو ډولکۍ دی د الله سبحانه وتعالی ډولکۍ کو تاسو وینه ډولکۍ چې دا یو دغه کوي که نه چې غږېږي نو دا ځوانانو ته ټینګېدی نه شي ګډېږي نو دغه رنګې د الله سبحانه وتعالی مینه چې چا په زړه کې نو هغه دې ټینګېدی نه شي. نو غني خان وایي چې وینه کې مې اور وهي ډولکۍ د ګډېدو دی وخت زما
د الله سبحانه وتعالى د مینې هغه ډولکې زما په وینه کې ور وهي او دا زما د ګډېدو د وخت په دې بوډاوالي کې هم د الله سره مینه کوم. یعنی زما د الله مینه داسې ده او د الله عشق داسې دی چې دا یو کیفیت هم نشي اغستی، یو حالت هم نشي اغستی. نه یې غربت درنه اغستی شي، نه یې درنه بادشاهت اغستی شي، نه یې درنه علم اغستی شي او نه یې درنه هنر اغستی شي، نه یې درنه بیماري اغستی شي، نه یې درنه صحت اغستی شي او نه یې درنه ځواني اغستی شي او نه یې درنه بوډاتوب اغستی شي. دا د الله مینه ده. دا چې چاته فقد استمسک بالعروة الوثقى چاته چې نصیب شي نو بس هغه داسې رسۍ راونیوله چې هغه د شلېدو نه ده، نه د پرېښودو ده. او بیا غني خان په اخر کې وایي چې سوز او ساس چې لاړ شي تشه خاوره شم نو راشه یار در به شم سینې له دغه وخت د ورکېدو دی وخت. سوز او ساس چې لاړ شي تشه خاوره شم نو راشه یار. بیا مرګ ته وایي مرګ څه دی چې کله د انسان نه سوز لاړ شي او ساس لاړ شي د الله سبحانه وتعالی سره د مینې هغه حس چې اوچت شي، یعنی انسان په ماده باندې مین شي نو دقه بیا د ورکېدو وخت دی. دقه مړ دی. مړ څه دی وایي چې د الله ذکر نه کوي که نه د الله سره مینه نه کوي نو دا مړی دی. نو مړ او ورک انسان کم یو دی کوم چې د مادې سره مینه کوي. غني خان بیا د مرګ ته وایي چې یاره ای مرګه د ورکېدو ته وایي که نه چې یاره زما زه د ورکېدو سړی نه یم ځکه د الله سره مینه کوم. خو چې کله ما د الله سره مینه پرېښوده نعوذ بالله او د الله د مینې هغه سوز او ساز هغه خوشحالي هغه سوزېدل چې زه پرې سوزم هغه ساز چې په هغې باندې زه ګډېږم زما دا روح پرې ګډېږي چې کله هغه لاړ شي او زه تشه خاوره شم نو بیا راشه ماله او دې در به شم سینې له دغه وخت د ورکېدو دی وخت نو بس بیا به زه ستا سینې له در شمه دقه د ورکېدو وخت دی. مقصد دا دی چې یاره سوز او ساز چې لاړ شي تشه خاوره شم نو راشه یاره چې کوم خلق د الله سره مینه نه کوي دا تشې خاورې دي. او څوک چې د الله سره مینه کوي نو دا تشې خاورې نه دي. دې کې سوز دی او ساز دی. دا هغه سوز دی او ساز دی چې دا دایمي دا به چېرته فنا کېږي نه. دې له فنا نشته دی، دې له ورکېده نشته دی. او څوک چې د مادې سره مینه کوي او د الله سره مینه نه کوي تی کو د وخت بادشاهي هم ټیک ته د بادشاهي په وخت کې بهر سړی سندرې وایي خو چې څنګه مړ شي خبره ختمه. بے څوک نه یادې هغه رحمان بابا وایي که نه چې نوم د کوم یو بادشاه هسې یادېږي لکه نوم دی د مجنون او د فرهاد. نو څوک هم چې د الله سره مینه نه کوي دی کو بادشاه دی، دی کو وزیر دی، دی کو عالم دی، دی کو حافظ دی، دی کو پیر دی، دی کو مجاهد دی، دی کو مبلغ دی، دی کو پښتون دی، کو پنجابی دی، کو عربی دی، کو عجمی دی، کو مسلمان نه او که غیر مسلمه دی، د ده سره کو هر نسبت لګېدلی د دنیا لوړ لوړ نسبتونه خو چې د الله سره مینه نشته دی نو دا څه دی؟ دا تشه خاوره ده زما عزتمندو. او دا تشې خاورې ټولې د ورکېدو دي. زما عزتمندو دا د غني خان نظم دی په وخت باندې. وخت څه ته وایي؟ وخت د څه دپاره مونږ استعمالو؟ وخت الله مونږ له د څه دپاره راکړې؟ دا څومره قیمتي څه دي؟ نو هر وخت چې هر وخت کې تا ته الله سبحانه وتعالی په تا باندې خپل انوارات چې دي هغه راورئ او ته د الله د انواراتو نه خپل زړه منور کولی شي. خو دا د عاشق کار دی او وختونو کې هر وخت کې خپل خپل کیفیت دي. غرمې کې د الله په عاشق باندې بیل کیفیت دي، په مازیګر کې بیل کیفیت دي، په غرمه کې بل کیفیت دي، سورته په دې ماخامي کې او د شپې بل کیفیت دي، په اوړي کې بیل کیفیتونه وي او په ژمي کې بیل کیفیتونه وي. نو هر وخت چې دی د الله سره د راز او د نیاز دی زموږ سره اوس د مرګه پورې دا وخت دی. او هم د دې نه موږ له پکار دی چې موږ استفاده وکړو او د الله دا مینه چې ده د خپل زړه ته کوزه کړو. د غیر الله مینه د زړه نه وباسو. د دې لپاره تاسو ته بار بار دا خبره کوم چې د الله مینه به زموږ زړه ته څنګه کوزېږي چې کله موږ د لوی او د وړو ګناهونو نه توبه وباسو، شپږ میاشتې خپل ځان د الله د محارمو نه د ممنوعاتو نه منع کړو، بیا به الله سبحانه وتعالی زموږ زړه وینځي، زموږ زړه به پاک شي، خپله مینه به ورته وکوزه کړي، د دنیا مینه به تیوزي. دا زما د مشاهدې نه او زما د تجربې نه تېره شوې خبره ده. زه چې څومره په دنیا باندې مینومه تاسو په خدای پاک یقین وکړئ دومره به قارون نه ومینم.
د چې سمره په خپل شهرت باندې یعنی چې راځه د مشهور شوې د چې سمره په خپل نفس باندې مینو ما په خپل ذات باندې مینو ما نو یعنی سمره د عزت وګیو ما دا چې به بچایم نه او دا کې د هدا سر انساني کار انسان خپل ځان خوګ دی خو تاسو یقین وکړئ یقین وکړئ چې الله سبحانه و تعالی چې په ما باندې دا رحم وکړو نو زما د زړه نه د زما په نظر کې الله سبحانه و تعالی اوس خاورې او سره زر دا یو شان کړی دي تخت او تختې یو شان دي زما د مندو دا د دې وجه نه کېږي چې انسان توبه وباسي او بیا د شپږ میاشتې مسلسل الله د ممنوعاتو نه ځان منع کړي بیا دلته ممنوعات چړل چې دی هغه مرګ کاری دته دی بیا الله سبحانه و تعالی د حفاظت کوي او دی بیا د الله کارونه نشي کولای کوم چې الله منع کړي زه د دې لپاره مونږ په کاري توبو بس مې دندو او په دغه توبې نه پس چې کله استقامت مونږ ته نصیب شي هغه استقامت باندې به الله مونږ له مینه راکړي د غني خان نظم په وخت باندې په دې کې مونږ غني خان مونږ ته الله سبحانه و تعالی د مینې بلنه راکړي د مینې چلخي او عزتمندو کو چې دا نن تاسو خوښ شوي تاسو سره سوالونه تاسو سره سورته او تحفظات یار څه چې کنه هغه زما سره شریکول شي تاسو په کمنټس بم کول شي او لایکس بم ور کول شي او تاسو نور خلکو ته ورسوي کیدی شي چې را کو تاسو په نه پوي شي بل چاته ورسوي هغه په پوي شي هغه په عمل وکي او دا ثواب تاسو له مال راکي الله مو خوشاله کړه